په کوټه کې یو شمیر افغان کډوال ادعا کوي چې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو ادارې یونیسیار لخوا اعلان شوی نغدي مرستې دوی ته په بشپړ توګه نه رسیږي. دغه کډوال د یادې ادارې لخوا ټاکل شوی د پی سی او هټۍ مالکان تورنوي چې دوی ته کمې پیسې ورکوي او یوه برخه یې ځان ته سپموي. مرته 25000 راځي، 25000 روپۍ کې 10000 روپۍ زموږ سره ګرځي. دلته ډېر په زلالات هم یو، زموږ زنان یې هم په زلالات یو، موږ سهار راست تر ماښامه ولاړ زموږ خپل پیسې موږ ته نه راکوي. کونو نظر راغلی دی موږ ته 10000 راکوي، 1000 روپۍ دی زموږ ته مٹھائی، زموږ ستا مٹھائی پر تا راغلی ده. پیسې آماده بود 25000 روپۍ، اینا 24000 روپۍ مې ته مادرمه کې آماده بود، اینجا وردم پیسې کاټ کاټ 1000 روپۍ هلې فادرمه آماده پیسې اینا میسیج هم از سی کوین آمدگی از 25000 باز اینا میتا 24000 میتا ناجایزی میکنم چه میسیج راسی هم زبا پویجن چه پکشلی کلی دی چار سو راغلی مگر ما دا میسیج نو راغلی کاردم پچی کئی پلار دمی 9000 روپی راغلی وی 1000 روپی دا کارد کری یو بل زموش پل دا ماما زیمی کیجی آقا می راوی 15000 روپی ورد راغلی وی دا آقا 3000 روپی کارد کری 4000 روپی بلاس ور کری د پی سی او هټۍ اکثره مالکان په دې حق له خبرو ته تیار نه دي، خو د کوټې په سبزل سړک د هټۍ یو مالک وای چې هغوی لچا پیسې نه اخلي او دغه افغان کډوال په خپلې خوښې دوی ته شیرینی ورکوي. موږ په دې حق له تر اوسه لچا پیسې نه دي کاټ کړي، څوک چې په خپلې خوښې 2500 شیرینی راکړي هغه راخلو. د کوټې په ارباب کرم خان سړک د هټۍ مخې ته ولاړ یو افغان کډوال تور پوری کوي چې له هغوی څخه نه یوازې پیسې خوړل شوي بلکې د هټۍ مالک بد چلند هم ورسره کړی. زما 6000 روپۍ د یونیسیار د طرفه ماته میلاو شوي، ماته چې کله میسج رالی زه درته رالم چې دا زما پیسې زه رسیب کړم، نو ده ماته وویل چې په دې باندې 1500 روپۍ خرچه راځي. نو ما ورته وویل چې د څه شي خرچه په باندې راځي په دې 1500 باندې؟ ماته وویل چې زه د وزیر اعلی خپل قسم زه د چا نوکر نه یم، سر زموږ خودونه وس کار نه کوي چې اوس دته څوک راولو دوی په موږ بدماشانې کې بقاعده ښکنځل جلا هغه بې عزتي خو جلا ده. که چېرې ایجنټ تاسو له پوره رقم درنه کړي یا بدله کې درنه داسه غوښتنه وکړي نو مهرباني وکړئ د یو این ایس سی آر په هیلپلاین شمیره رابطه وکړئ. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو ادارې د مرکزي دفتر ویاند قیصر افریدی امریکا ژغ ته وویل چې هغوی د شکایتونو لپاره خلکو ته ځانګړې شمیره ورکړې او د دغې شمیرې له لارې بېوزلو خلکو سره همکاري هم کوي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، کوټه.